سلامنا جور پخیر ستړي مشي مونږ د کامی ولسوالۍ ته راغلي یو د کامی ولسوالۍ په زړه پورې میله د میلې په زړه پورې ښایسته ویډیو وګورئ ملتیا مو کوئ زموږ سره پاتې شئ ¡Suscríbete al canal!
دا فيسبوك يخلي خارج كي قولي اس خبرناش دلتا ماس نا بيغا ماشا اسبوع خسر لسن قدر خذي سخوري رارم دلتا خير اسي جارش ما كيف يا را كامرام نداري دلي سكر بيوشي قدان بلا واسطة نوي بقدار بلا واسطة جاش كنت جتوش عارك طرب لك
بیا هم خره خلاص قدرمنو لیدونکو تاسو د کامې د پزړپوري خسته میلی پزړپوري ویډیو بلا بلا پرخی ولیدلی خسته بازار خسته میله د ډیره خوندور ده پله د شاسو د خوخي ورګرزیدلی وی قدرمنو لیدونکو چینل سبسکرایب کړئ ګومرین خان کی کاګي د نوې پزړپورو خسته ویډیوګانو لپاره اوس لپاره اجازه راکړئ علامه مال